دا د هرات ښار دی چې ښاري ګڼه ګوڼه یې په واټونو کې زیاته ده او د ترافیکي پیښو د زیاتېدو یو لامل هم همدا بلل کیږي او ښاري نظم یې هم ګډوډ کړی دی. خو په وروستیو کې د هرات ښاروالي ریاست له لوري په دغه ولایت کې پلان شوی چې د خصوصي سکتور په مرسته د ښار په بېلابېلو برخو کې 18 هوایي پلونه جوړ شي چې په لومړي ګام کې د یوه خصوصي پوهنتون له لوري د یوه پله د جوړېدو چارې پیل شوې. ښاروالي په پلان کې 18 نور پلونه هوایي پلونه لري چې یو د بیسیم شرکت سره یو د روشن شرکت سره هم موږ په خبرو کې یو هغه انشاءالله ژر کوشش وکړو چې افتتاح شي. د خیر مردم باید همکار باشن. ما فعلا شاید شما هستید که چراغ ترافیکی روشن شده، اکثر مردم این موضوع را مراعات نمیکنن. زمانی که چراغ سرخ است موتر اجازه نداره ولی مردم اجازه داره که عبور کنه، ولی زمانی که اجازه موتر داره باز مردم گد بعد اینا عبور و مرور میکنن. هدف من است که اینا هم این موضوع رو در نظر بگیره. ان شاء الله با مسیرایی که پل ایجاد میشه اونا به خاطر امنیت بیشتر خودشان که از حوادث ترافیکی هم جلوگیری شه از این پل استفاده کنن از یک جهت به جهت دیگر. یاد شوی پل چې 350 متره اوږدوالی لري په پام کې ده چې په 15 میاشتو کې د څه باندې 80 لکه افغانیو په لګښت به جوړ شي. پل به شکل استانداردهای معیاری بین المللی ساخته میشه انشالله به مدت 15 برج انشالله به ارزش 80 لک و 90 هزار افغانی. این برج به توسط تیم پانزه انجینری پانتون جمعی و انجینرهای محترم شارولی ولایت انشالله تا آخر نظارت میشه ساخته میشه. در پلی هم که بالاخره ما طراحی کردیم دیزاین کردیم یک پل تبلیغاتی کلا این موارد در نظر گرفته شده و انشالله در قسمت از اینکه پله برقی داشته باشه و یا الیواتور لفت داشته باشه اینا در پل مد نظر. د هرات اوسیدونکي د ښاروالۍ د وروستي ګام څخه خوښ دي او زیاتوي چې د دغه پلونو په جوړېدو به د هرات ښار ګڼه ګوڼه کمه او د ترافیکي پیښو څخه به مخنیوی وشي. بسیار خوشحال هستم از این پل هوایی که برای عابرین ساخته میشه. مردم سهولت حاصل میکنن و این ازدحام زیاد شده، شلوغ پیاده رو و این برای مردم خیلی سهولت شده. دا ډیر اسانتیا ده خلکو ته، مثلا ترافیکي پیښې کمیږي، مثلا خلک وسا کېږي زیاده کوچنی مثلا چې پرې وځي پر جادې راحته ځي غاړې ته پرې وځي، مثلا دا اوس سره پرې وځي مثلا سخته ده. دا پل چې جوړ ډیر اسانتیا ده. د یادونې وړ ده چې دغه پل د هرات د چوک ګلا او شارنو څلور لارو په مسیر کې جوړیږي، هغه چې د هرات ډیری بیروبار هلته دی.